Bismillah ar-Rahman ar-Rahim grano malguru taas ta pa learn English in Pashto channel ke pa hair alay ustri mishwem. Malguru da deen ammah ke che maa kam klas hui joliyo taas ta maa che pa koor ki sach season adi da haagay tholi namuna waza taas ta pa English ke zda kom. Na maa koshish fuklo che sumra arsa da maa na paati no haaga maa taas ta pa di klas ke rawule pa di wadu ki klas ke baita zda kom. Klas pa bilkul ta rahira par gore zaka che dheer aham au dheer mufeed klas de. Shuruwaat ko sikal, lor. کم شی باندې چې موږ غنم جوار اور بشی دا شینا ریبو هغه ته وی سیکل لور هینڈسا ارا هینڈسا ارا شول بیلچا میٹوک کرندے په کرندی باندې موږ زما کرا کنه هغه ته په انګلیش کوي میٹوک گرایڈل تبهه تبهی باندې موږ پراٹھے وغیرہ پخو ندی ته په انګلیش کوي گرائیڈر فیسٹل اینڈ موٹر چټو او لنګرای دی دوانو ته په انګلیش کوي فیسٹل اینڈ موٹر فلایرز فلاس ته په انګلیش کوي فلایرز هیمر سټک ته په انګلیش کوي هیمر هینڈ کف کړای مونږ چې پکې مطلب یو کس رهنی سو گیرو هغه ته وی هینڈ کف ملګرو دا زمونږه نننه یو وړوکی شان تکلا چې په دې کلاس کې مونږ تاسو ته ډیر مفید او ډیر اهم ارزښت زده کړل ملګرو تاسو دا ریکوست کوم چې زما چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ ځکه چې تاسو ته بدسي ویډیوګانې نورې هم مونږه اپلوډ کوو بلی ویډیو پورې مالې اجازه راکړئ د الله پامان